No, no. Nana, dejo el grator. ¿Aló? ¿Aló? ¿Cómo no se llama? ¿El rol no se llama? Ah, wow. Ah, bueno, ya. No, Bueno,
څنګه هته راول Vamos a ver, vamos a ver.
Por aqui, menina. Olha só pra que dá o gole. Mostra que tá no vazio, né, pra que queira. Já fez, ó. Param, param. Mano, olha lá, que lindo, onde? Thank you.
Thank you.
سلینڈر بڑا سا ڈبل لوا چھو مولا جمی چھوڑ دے بس راہ ہے چھو یار سین جی سره و 500 روپے سین جی دی کولے کی بس کی سی ختم ہو چلا چھو تا بانٹ لگ رابن کے دا ولې لاندې نه پټه یې خپل نه اوسه دا د خپل داسې فرق نو سپه خو یې تر واسه کنه ویل لې نو دا د لاړ د خوښ دې دې نړۍ مو دې جانو بل بام پر کې دا بس